مبارک کو د قطر منزلت حالت دا دے چې د امت مبارک با غمجن شون الله آیات نازل کو به فرمایل چې محبوب علیہ الصلات والسلام مخفقے گا زبتا لدمر صدر کم چتا برازی کم ولسوف یعطیک ربک فترضى آغ محبوب علیہ السلام د دې دین د پاره چې کومه سختي او تکلیفونه تیر کړی دی زمو پوړان دي هغه جانان مبارک چې په خپل وجود باندې کوم کاڼي برداشت کړی دی او هغه کریم آقا چې حضرت سیدنا امام حسن فرمایي چې حضور چې و دائم الفکر حضور بټول عمر چې کم دې د امت په غم کې تیر کړی او پریشانو کې تیر کړی دی صحابه کرام د خپل جون ټول د عظمت په لار باندې تیر کړی دی تکلیفونه مسلسل تیر شوی دي کوم آیات کریمه مې چې تلاوت کړه د دې لاندې مفسرین لیکي چې کلا د احد واقع او شو مسلمانانو ته ډېر لوی تکلیف میلاو شو جانیم ډېر لوی تکلیف میلاو شو چې مسلمانانو ډېر مسلمانان یو او یاد حضور غلامان شهیدان شو او بیا چې کم دې د حضور صحابه او یو ډېر لوی تکلیف دار راغی چې د حضور د جدایۍ او جان کا خبره مورید او دا خبر چې وو دا دومره خطرناک چې د دې خبر په اوریدو سره صحابه د خپل جن نه بیزاره شوی دومره خطرناک خبرو چې صحابه د خپل جن نه بیزاره شو او دوی فرمایل چې زمون پوړان دي زمون جانان مبارک دنیا نه لاړه نه موږ سکو په خپل جن باندې دا وی د وجه نه صحابه د خپل جن نه بیزاره شو په کفار ورغلل په هغه کې زیات شهیدان شوی دي په داسې حالاتو کې چې کلا ابو سفیان صاحب چې لا ایمان نه راوړي د چکاله یو مقام در روحا ته ورسید نو انت کې د خپل ملګرو سره سلام مشوره وکړه ملګرو ورته ویره یو کار مولې نکو صحابه ولم دومره لوی تکلیف ورکو ډیر مت شهیدان کړو ډیر مزخمیان کړو نو کله نور هم ټینګ شوی وي او دوی هم حمله په کړه وی نو باقی کار به مون تمام کړي وی معاملہ به ختم شوی وی دا خو مونږ ډیر غلط کار وکړو چې مونږ واپس رالو راځه چې سلام مشوره وکړو اوس خو به هغوی په خپلو زخمونو باندې وي او اوس خو به هغوی زمونږ د حملې ته ذهني طور هم تیار نه وي نو داسې چل به وکړو چې ناڅاپه به پرې حمله وکړو او دا شته کار به مله ختم کړو و زمونږ به غوږونه په آرام شي چې کله دوی دا سلام مشوره وکړه الله د دوی په اراده باندې جانان مبارک خبردار کو حضور علیه السلام مبارک حضرت بلال ته فرمایل بلال راشه او په لخکر کې اعلان وکړه چې چا پرون د جمعې په ورځ باندې مونږ سره په کوم جنگ کې شرکت کړی دی د احد اماغ غازیانو ته وایا چې تاسو ټول واپس ځان تیار کړئ بیا چې کم دی زمونږه د دشمن طرف ته روانګي ده او د دشمن مخې له ورځو حضرت بلال راغی د حضور پیغام صحابه ته واورو یو صحابیم دا نوې چې یا رسول الله زمون خلا زخمونه تازه دي او د دې زخمونو تازه او کې مونږ څنګه واپس جنگ لاړ شو یا رسول الله مونږ خلا خپل بچیم په مړو سترګو نه دي لیدلې لا خپل مبيانو سره ملاقاتونه نه دي شوه لا مو هغه تکلیف او هغه ستړې ختمه شوه نه دا یو ورځ آرام پکار دی دو ورځ آرام پکار دی یو صحابي دا نه دی ویلې هر صحابي چې د حضور خبره واوري دا نو د جنگ تیاری شروع کړ د حضور علی السلام په وینا باندې روان شو په څنګه حالت کې روان شو چې د چا د زخمونو نوینې روانې وي پټې نه وي مکمل شوي د چا پټې شوي وي خو زخمونه چې کم دی امکه سه تازه وو او څوک داسې وو چې د خپو تکلیف ورته دومره زیات وو چې خپای په ځمکه نه شوه لګولې نو په بل صحابي باندې ټیک لګولی وو په هغه به اوږه باندې لاس ښودلی وو او په داسې حال کې د حضور په حکم باندې لپیک ویلې دی یو صحابي هم دا نه وي گویا کې د دې خبره اظهار کو چې کله زما د جانان مبارک حکم راشي نو په دې کې بیا دا نشتا چې زما وجود زخمی دی زه تکلیف کې ما زه الله جل جلاله کلام په دې گواہی ورکړه الذين استجابوا لله والرسول هغه چا چې د الله او د اغا د رسول په आवाज باندې د تومره لوی تکلیف نه بعدم لبیک وی روان شو میدان صاحب یا رسول الله دا حضور د صحابه شان او قربان د حضور د صحابه نشم
غزوه خندق چې کوم دی حضور علیه السلام مبارک د خپل وخته مبارک نیم وینځلې دي نیم سر مبارک وینځلې دي حضور علیه السلام او نیم وخته مبارک پاتې دي چې جبرائیل علیه السلام راغی او جبرائیل علیه السلام وسلې اچولې دي اسلحه اچولې ده زما جانان مبارک ته فرمای تاسو وسله کې خو دا مونږ وسله نه دی خو دلیلا حضور کریم آقا مبارک اور ته فرمای جبرائیل اولی دا اللہ جل جلالہ حکم دے چی بنو قرائزہ چی دا تاسو سر غداری کردے دا غینا بدل وستا گواری زما کریم آقا صحابی تا ہوئی لارش صحابو تا اعلانو کا چی زانو نا تیار کے او دا مازگر منز و بنو قرائزہ ترس ہوئے یو صحابی دا انوے قربان پا خندق کی دا دم رلوے دا ستڑے استو ماندیا او دا تکلیف دے حالاتو نا پس دم رزد خیر دے لک صبر بہو کو صحابہ دا حضور پا حکم باندے روان شو بلارا باندے دا مازیگر منز رازی ٹائم رازی صحابہ پا خپل میانس کے یو بل سرا سرا اختلاف رائے شوا یو وی نا نا دا مازیگر منز دے امدل تا بے کو نور ورطا وی نا زما جانان فرمائی لی دی چی بنو کو رائزتا بے رسوے لہذا کم منگ باندے لارا کی وقت رام شی نو منگ با علا مرز کو جی ترسو بنو کو رائزا خواتا نیرہ رسے دلے داد صحابہ و جذبہ و داد صحابہ و جذبہ و چید دین مدین دا خدمت دا پارا یو تکلیف نپس بل تکلیف بل تکلیف نپس بل تکلیف خدای ندی ویلے چید دا تکلیفونا خوبا مو مسلسل رازی دا بسکو بلکہ پنوی آزم سر با دین دا خدمت دا پارا ولادو کہ چاور تدا ویلی دی چی دشمن چی کم دے دا پڑے لوئی تعداد کے دے اللذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لکم دا دے پا زمن کی مفسرین کرام لکی چی کلا ابو سفیان تا نو دا حضور مبارک تا فرمائل دکا وقی ایمان نو روڑے چی آئندہ کال با بیادل تا ملاقات کی گی زما کریم آقا ورتا فرمائل انشاءاللہ چی کلا آئندہ کال شو حضورم دا جنگ تیارے شروع کو دل تک دم دا جنگ تیارے شروع کو خدا دا پزلو باندی اللہ دا مسلمانان روب و دب دبکی خودا دا خلق خو راغون کرل خلق خو راغون کرل خزلو کی یرے دا یر سخ کال بزد مسلمانان مقابلو نکرشم نو دا سی چلے او کو چی دا دینم یرے دا چی آسی نظمہ بدنامیو شی حضور علیہ السلام بدر تراشی او زلار نشم نو دا خو بابیا زمان دا شکست چی کم دے سچلو شی چرچا خورشی چی دا شکست خوڑو نیو شخصیت چی کم دے اگر آگلے ہو نوائم ابن مسعود آگلے چی کم دے پیسے ہو او دو خانو لالے چی ور لور کو ورطوے لسو خان بدر لدر کم خلار شو دا حضور صحابہ ہوئی روا ورطوے چی گوری جنگ تران نشے دا کفار اڑے لوے تیارے دے چراغے چی وے قتل مسلمانو لگیا دی تیارے کئی دا جنگ دو ورطوے سکوے مسلمانو ورطوے منگ دا جنگ تیارے کوئی دا دمر کمزوری وڑو کی لخکر سرا زخور عالم ما خود کفارو لخکرو لی دو اگر خوب زرگونو لکاو لخکر دے ٹول کبائل را جمع دی او ٹول دا احد کڑے دے چنن بمونگ مسلمانان نپریگ دو یود و ندی پزرگونو دی تاسو چرت داغی دمرا مقابلہ کولی شے پتاداد کے پتاداد کیا ہوئی ستاسو نڈیر زیاد دی چکل صحابو دا خبر وورے دا نیو صحابیم دا سے نو چاگہ داوے لوے چھ خٹیک دا بیا و مونگ یو دوکالا نور صبر کو تیارے بھوکو مونگ با لحکر جمع کو دا اللہ قرآن پا دے باندے گوا دے اللذین قال لهم الناسو ان الناس قد جمعو لکم فخشوهم فزادهم ایمانا دا دے خبر اورے دو سرا دے صحابو ایمانو نتازہ شو وے مزخو بداو کی چھ مونگ پا کم تعداد کی و دشمن پا دیر تعداد کے دے زکا دا پا تعداد باندے ندادا دا اللہ پا تائید و پا مدد و پا نصرت باندے دا مون سر اللہ دا آغا رسول دے اغی سر اللہ دا آغا رسول نشتا دے صحابو ایمانون تازہ شو او اے فرمائل حسبن اللہ و نیم الوکیل مون چی پچا باندے اسراو برو صدا اغا دا دنیا تعداد ندے اغا دا اللہ دا آغا دا رسول تا اید و مدد خسر تا بیان دے یا رسول یا لبائی یا لبائی یا لبائی یا رسول یا لبائی یا لبائی مغرب راہو لگے دا غیر خدا مسلمانان و تاریخ قتل ہو مغرب وے چھے در سو مونگ دا مسلمانان و ندا قوت ختم کری نہیں چھے دوی ندا لخکرو نیاری گی ندا امتحاناتو نیاری گی ندا تکلیفونو نیاری گی ندا شہادتونو نیاری گی بلکہ ہر یوں میدان تدوی پا خوشحالے باندے چھے ورطوے دشمن دے دیر زیاد دے نورم خوشحالے شی سپتہ لگی اللہ مالا نند شہادت مرگ را کی مغرب راو لگے دو ددے جذبے دا ختم اولو کوششی شروع ستاس توجہ غارم ادم را تمہید چھے اکدما زتاستا یو خبر چھے کم دے پا ذہن کی درچہ والغارم اوڑی را قیمتی دا
اغي د مسلمانانو د اسلام د تاریخ اغي مطالعه وکړه اغي وچ ترسو په مسلمان کې دا جذبه وی چې پکما جذبه باندې سره د زخمونو بیا میدان ته راوځي پکما جذبه باندې خپکار نه کوي د بل ملګری دا وګې د پاسه لاس خودلی ور رواني پکما جذبه باندې لا چې کم دې د خندق تکلیفونه هیر نه وی او بیا بنو پر عزت د مازیګر مونږ رسای دا جذبه به ختمول واړي ناغیر اوله کېدل او دو کس مخلق یې دغه ودا دنیا کې چې کم دې خوار کړل او یو واغه خلق او چاغي ته وی چې تاسو د جهاد فضیلت چې کم دې شاته کوي او په تیار باندې خوره اسکه خلکو ته وای چې دا جهاد دی دوی ماغه خلکو چې هغه ته وای تاسو د مسلمانانو د سینو نه د دې د نبی عشق او وفا او باسه د حضور تصور بالکل دې تام کشانته پیش کړي دې ته ودا نه وای چې حضور سمر له شان مالک دې زکه بیا خود وی د خپل نبی په یو ادا باندې خپل ځانونه قربانای بیا خدا هغه په یو ادا خپل ځان ټوکړي ټوکړي کای لہذا د دې د نبی عظمت د دې د سینو نه بهر کړي یو طرف ته دجال خادیان را وسته او بل طرف ته د جهاد جذبه ختم کړه نو مسلمانان دا سه حالت لراغلل نو مسلمانانو تاریخ خدا نو چې دا کوم شپه تا ویا کال مخ کې موته مخ ته پروتو ډاکټر صاحب چې کومه خبره وکړه وختي د استاد سره په حواله سره الله دا حقیقت ته دا حقیقت ته چې مسلمانانو خپل تاریخ مکمل هیر کړو تاریخ هغه تاریخ هو چې انګریزانو یاد ساتلو د انگلستان د 1940 نه 45 پورې وزیر اعظم تیر شوی دی او دا هغه چې کوم دی چرچل نومو هغه چرچل خپل چې کوم دی اپ دې کې لیکلی دی خپل کار گزارې کې لیکلی دی دې چې کوم دی کلم واخ کې په فوج کې وو په آرمی کې وو نو دته جنگ او جګړه زماده نیکه مبارک سره راغلی و دته جګړه چې کوم دی دا د حضرت حاجی صدر تورنګزو دا د لخر سره راغلی و نو خپل تاریخ لیکل دی او باغی کې لیکل دی وی پسندیز کې زمون مقابله د دسه مجاهدین سره وا چې زمون توپو او زمون لانچر وا غکار نه دې کړي لکه کوم کار چې دغه مجاهدین کو تکونو ډنګونو کړي ولې عزت مندو اغي تا پتا وا چې زمون طاقت د الله او دغه رسول چې کم دې صدې اسلام او عشق او وفا طاقت دې ورنہ داس کې دې نشي چې انګريزان خپل ټول توپې ټول توپخانه برد هغه ناقی غرت اخې جوړولې وي خپل ټول لخرې ورته اخې جوړولې یو مکمل پلټون چې پاږې کې و سبا انګريزانو دا ټول خطلې سره د لوی اسلحه بابا جی سے مبارک سره چې کم دې د 100 مجاهدینو دا د یو ټوپک چې کم ټوپک با صرف یو وغا یو لس دزی ورته وای هغه یو ټوپک به هم ساده شان ټوپک به د دې سره د دې خلکو مقابله وکړه او بیا تاریخ په دې باندې گواه دی چې په یو ورځ باندې زمون بابا جی سره مبارک 200 انګریزان مردار کړی دي سلسلے چې وی دا صرف داسې نه وو دا اسلاف او اولیاء چې دا نه قبرونه مرړاګانې کوي او خلک د لرې لرې ځایونو نه داغي د در سلامونو ناراضي دا د شپې باندې لوی عابدان او زاهدان او چې د حضور د دین خبره وراغلا نو د ورځې باندې حضور د دین نه پاره په سنگرونو مرجو کې پراته وو په میدانونو کې به ولاړو دا عام خلک نه وو دا خلقو چې د حضور علی السلام د دین جنډې تر کم کم ځایونو پورې وړلې دا بابا جی مبارک دا کوم اشعار چې نن فضلونو کې لارې جوړای فضلونو کې لارې جوړای او یو یو شعر چې انسان وای زما ور سره د حضرت بابا چا سره چې تاسو ته کوم اشعار وې په حضور ستا کې والله العظیم یو یو شعر د بابا جی مبارک یو یو شعر د حضرت کې چلارې جوړای هغه داسې نه دی هغه داسې دی چې د حضرت د صدق نوې ناوا بابا جی چې کوم شعر ویلې دی دا مستا د عشق په جرم وجنی دا غوغا چې د نن د دې څه نه دی ویلې چې د کور په کوټه کې ناس وو ویلې دی د یالا ویلې دی چې کله د پانسی گاټ کې ناس وو د پانسی حکم پېښ شو نبی مدینه منورې طرف ته مخ کړی دی بیا فرمایلی دی مستا د عشق په جرم وجنی دا غوغا چې د نن خو چې کله د ناقد اورن اعلان را روانو په خپل اس باندې او د تورمزو د مشر باچا ګل سره بچي ور سره او د تورمزو بابا جی سره بچي مشر باچا ګل سره
دا ور سراو دوانا جرنیلان چیو دا پاسون باندے ناسو لخکر ور پسی شاتر آروانو او ٹول انگریزان و لوئی فوج لشکس ور کڑی شویو او داغین دمرا مالی غنیمت پاتے شویو چی مجاہدین داغی در اوڑو نم آجزو لوئی وی خرون او کچرے ور پسی برا لے گلے وی او پاغی بانے دا مالی غنیمت ٹول امبارو او پدک حالت کی دا مجاہدین و دا لخکر لان در آروانو پدک وقت کی بابا جی مبارک پا زبان بانے دا شارو کل پا مال سر یری گی چی ایمان لری سو او کل میدان کی رستکی گی چی ایمان لری سو دشمن دا دین لر ورزی لک از مرے پا میدان دیغو تفنگ نانستنی گی چی ایمان لری سو او شم دا دین دا محمد رسول اللہ بلدا لکا پتنگ پر صدقی گی چی ایمان لری سو او دا دا غیرت وینا سو دا نکڑی بے غیرت لرا پدی وینا حق پوہی گی چی ایمان لری سو او سو دا دا مال او دا سر نند پا میدان دا سیالے دیر پا سودا دا سر خوخی کی چی ایمان لری سو او محمد امین پا ننگ دا دین کا فن پا سر تلے ورس رہا گروانی کی چی ایمان لری سو عزت مند واغی دا جذبہ دا دے قوم نویستل پکار ہو چی دا جذبہ تیو باسو بیا دی منزونم کئی بیا دی روجیم نیسی بیا دی زکاتونم ورکئی بیا دی حجونم ادا کئی میں یقینو کہ چی دا دے دا پار آوی چی کم دیس چلو کو اول ماحول کو لو کو عجیبا جیبا دانشوران و سکالران پٹی ویان و باندی کینو پیو دا سی وقت دا ما تم یاد شو دا بتاسو تم یاد شی پیو دا سی ٹیم کے چی کل 9/11 والا حملہ امریکی پا افغانستان باندے اوکڑا پا یودا سے ٹیم کے چھ عراق چھ ہو دا ٹول ٹکڑی ٹکڑی پروتو یمن کے چکم دے اور لگے دلے ہو شام کے دا من ما شمان بچی ٹکڑی ٹکڑی ہو لس لکا ما شمان دا عراق چھو دا ٹکڑی ٹکڑی شو اندارنگے پا برما کی زمونگا دا میندو خویندو دا غید وجودنو کباب جوڑ شو او یا چکم دے دا آغے جیلنو دا گواندا نامو بھی جیلونو دا آگے اگا واقعات مشہور شو مسلمانان باندی بے سپیور پڑی خودل دا مسلمانان بے عزتونا بے لٹکول مسلمانان بے کنٹینر کی بند کلو لاندے نبے اور پسی اور ور تکو چکل دا اختول عذابونا پخپل آخری انتہا کیو کتا سو تیاد شی پاک کا ٹیم باندے کچر تا پیو ٹی وی بیو دانشور ناستو کیو مبلغ با پمیمبر باندے ناستو امدارنگی کچا بچے کم دے چاہتا سکول تبلیغ کو خبر و صرف یواوا دا بد ظالم پا زبان ہموا دا بد مظلوم پا زبان ہموا و ظالم با بطور تمسخر کولا ظالم با بطور خندا کولا ظالم بموی اسلام دامن درس ورکی مظلوم بموی اسلام دامن درس ورکی چکم سر با ٹوپا کو اگا بموی اسلام دامن درس ورکی و اگا با بطور تمسخر و خنداوی او چکم مظلوم با ٹکڑی ٹکڑی ہو نا اگا با پچڑا چڑا کے بموی اسلام دامن درس ورکی او اسلام دا سلامتیاں نہ دے ایمان دا امن نہ دے او دا دیر دا امن دین دے دا دیر دا سلامتیاں دین دے اگا لگیاؤ اگا خپل تمسخر چکم دے تمسخرن وے امون بچ کم دے وے چمون خو ٹکڑی ٹکڑی شو خوبیا ممتال دا باور در نکچ اسلام دا من در سور کئی زمون پوڑان دے زمون بچی لس لکا ما شمان دا عراق ٹکڑی شو خو تال مدا باور در نکچ اسلام دا من در سور کئی او تا پا مون پا ما شمان ابان لیم اسمان ٹکڑی ٹکڑی راو ورزاو خوبیام تا دیشتگرد نے او تا دیشتگرد دے ما پدا سے حالت کے ما یقین در نکو جزا من پسند دے ما پدا سے وقت کے چی بیا صوفی کانفرنسو نا شروع شو دا در تزدیر قیمتی خبری کو مودیل پڑھ کے زی ورکے امریکی و مغرب خپلی چی کم دے دا خپل ڈالر اخلی کلا اکڑے او آغا خلق جاگی میں اسلام پلے بادا کے یو عجیبہ بندہ کی دا دین چی کم دے تصور پیش کاؤ دا آغی میزبانی بش و ٹرمپ و مودی و دے خلق و شروع کرا ورطیوی ناشا چالے امن کانفرنس کاؤ او چاہ دا پارے محکمے دا بین المذاہب ہما ہنگی جوڑے کرے چاہ دے وے چران شاہ او تو وہ آیا کہ اسلام تزان لدم رلو عزت ندے ملا و ہر مذہب پا خپل زی باندے یو خپل اہمیت لری او دا رنگ برنگی پول و گلو ندی او دا ہر یو خپل خوشبوئی دا یو طرف تدا خلق شروع شو اگوی پا دے نم باندے دا ہما ہنگی پا نم باندے دے اسلام خلاف لے سازشو نشو روکڑا او بل طرف تا اگا خلق
چاہی دا اولیاؤ پجامہ کے دا پیرانو پجامہ کے جو گے اور جو بے خوچ کمرے دا پیرانو چولے وے خکار دا غی دا پار شورو کا اولی خلق ہوتاوے چنا نا نا امن دن دا دے جستا با دا تلوار سرکار نی توری سرو دے کار نی ستاکار زمونکار دا امن والا دے زمونکار صرف اور صرف جی کمرے دا تذبو سر دے لدے خبر سر زمونکار نشتا نہ دا تلوار سرشتا نہ دا جہاد سرشتا دا شدت دے دا سختی دا او دا چی کمرے مونگ دا دینا بیزار ایو مونگ امن والا ایو پی او دا سے حالت کے چی اسلام خلاف دا سازشونا سرگرم شو نبی آفا کے اگر ہی کسر صحیح کسر چاہ دا رکھو چاہ دا پختو پجامہ باندے چاہ دا امن پجامہ باندے شو شیر و شاعرے کے دا کلم ذکر شورو کھو چی نا نا زما بچو نا ٹوپا کوالا زما بچو نا چی کمرے تورا والا زما بچو نا کلم ورکا زما بچو نا سیاہی ورکا اب یا پا کلم باندے اشعار شورو شو یا پا دے باندے خبر شورو شوے یا سمو بلیغی نا گو چاہی وے اسلام پا تورا باندے نا دے پہلاو شوے اسلام خوچ کم دے سو واخ پا اخلاق باندے پہلاو دے دے توری ضرورت سر نشتا صرف اخلاق پکار دی چی کل پا یودا سے حالت کے چی امت مسلمہ مظلوم شو چاہ دا مظلومان پر یاد نہ ہو رے دا چاہ دا کشمیر دا بچو پر یاد نہ ہو رے دا چاہ دا مین دو خویند پر یاد نہ ہو رے دا دے چاہ پوڑان دے بچے دا غید مین دو عزتو نتار تار شو دا خویند دے عزتو نتار تار شو پر یاد ہو رے دو تے سوک تیار نو چی نا نا اسلام دا من درس ورکائی چی کل دا ہر یو حالت دا خپل پیک تو رسے دا پدک کٹیم کے اللہ دا لاہور دا مسجد رحمت اللہ العالمین نا یو مرد درویش روجت کو یو مرد کلندر روجت کو جی دا ہر ظالم پستر کو کے ستر کے ور کرے دا ہر جابر دا ظلم اور دا جبر مقابلہ رکا اور ہر کو دے ہوئے اسلام دا ندے دا آمن درس علا ور کئی جی بلال دا کعبے دا چک دا پاس ازان کئی خود جی کلا دا برما مظلوم بچے پر یاد کئی دا کشمیر مظلوم مور پر یاد کئی افغانستان ٹکڑی ٹکڑی لی نبی آتا آمن درس نا بیا اسلام دا غیرت تک ور کئی آمین اللہ تعالی بابا لے او دس اخلاص ورکڑیو او دس طاقت ورکڑیو چیدہ پرویز مشرف وغندے ظالم دا ظلم مقابلہ اکڑا دا زرداری دا ظلم مقابلہ اکڑا دا بیل بیل سٹیک او بیل بیل ریاستی جبرو ور پسے چی کمرے دا چا دا نواز شریف دا جبر مقابلہ اکڑا ور پسے دا عمران دا ظلم و دا جبر مقابلہ اکڑا دا سلور ظالمان و جابران و دا ریاستی ظلم و جبر مقابلہ پا خندہ خندہ باندے اکڑا مونگ دے امام احمد ابن حنبل بارکی اور ایدلیو چی دا دریو بادشاہانو مقابلہ کڑے وا مگر لیدلی منو چی دا سن سوچتا چی دا حضور علیہ السلام دا دین وارثی عالمی او سم آغا سیو کی آغا جذبے مو پا ذہن کے وے چی دا جذبے زمون دا اسلاف ہوئے دا امام المتقلمین امام فضل حق خیر آبادی جذبہ وا چی دا انگریزان دا ظلم مقابلہ اکڑا وغی ورطلے بس کا مولانا اڈو کی دیو راستشو بس کا واپس شا اگر باپ کا ٹیم کے میں فدائی تو محمد ان خیر البر آیا او ما اگر چکم دے رکالے پانی سزائی سکڑا قبول اکڑا و ملتے قبر جوڑ شو مگر دا حضور علیہ السلام دا دین پیغام پنا رواندے و رسو مونگا اور ادنی ہود آسے چلوئے میں شخصیات تیر شوی دی چاگی چکم دے سو دا پانچ سائے مخامخ پڑی لی دلی دینو فرمائی لی دی کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا اور سب فنا ہو جائیں گے کافی بلا کے نحشر تک نات حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا منگا اور ادلی وہ خلی دلی منو چہ عاشق صادق حاجی محمد امین چہ دا پانچ سائے حکم وہ رہ دا نو پخنداش ہوئے فرمائل کا پہر میں اختمی ضرورہ پیدا شی قربانی میں اکرم ضرور پمینستا خوشتا لمینے بوانا علماء دل برا کہ غماز مکڑی چور چور پمینستا خدا محمد امین دے بیا چری روغ نشی چشو یوزن رنزور پمینستا منگ جذبے اور ادلے وے
لیدلې منوي والله العظیم زمون خوش قسمتی وا چې په دې سده کې الله یو داسې شخصیت راکو چې بچا کې روح چې کم دې داغ یا سلاغ هو لاغې جلک پکې چې د زمانه د هر ظلم او جبر مقابله وکړه خو چې د حضور د دین خبره راغله دا رستو شوی نه دی بلکې په خندا خندا باندې داغې د ظلم او جبر مقابله کړی دا زمانے براشی تیری بشی زدر تدا بلام والا رو امدادر تنویم چی بابا جی سر گوندی زمان زمان تعلق عمر سر صرف دا دین پا بنیاد جوڑ دے زخوی دا مخ کینا چکم دے نمو ریدو ما نمی پیجندو نمو خپلوانو نمو بل سر رشتہ وار رشتہ وار سر صرف دا حضور دا خاطر جوڑا شوی دا آ دا حضور دا خاطر دا روحانیت دا رشتہ دا سدا چی دا دا طول و رشتو نو چتا و باند رشتہ دا ابی الحمدللہ دا بابا جی دا عشق و محبت برکتو چی بابا جی مبارک چی کم دے منسر زمان دا خپل نکا مبارک آگا مینا و محبت و تصرف ہو دا آگا چاگا دا کمیشن دا پار اخپلی بینی تو اکڑے وی قربانی ور کڑے وی نبی الحمدللہ کبلا بابا جی چی کم دے مولا پا اک کس طرح کو باندے گا دیر امین راکڑا دیر شفقت و دیر امین راکڑا واللہ دا پا دے اخیری دا گا باندے دا دے دا گا نچروان ہوا پس خوش مقام نا لاہور تمہارا سو نو بلا کے جو سر لما کم اخری غٹ ملاقات اس بزر داغی نہ پسن سو ملاقات او شو او زان لڑے لوی ملاقات جو سر لما کم شوی دے جو باقی کے مونگ دا سر لونی میں گھنٹے مسلسل خبری کری دی ناغتا کا ملاقات ہو زدر تو ہے ما پخبل اس طرح کو باندے یقینوں کے اعتروں سا پورے دا سے شخصیتوں نے لی دو زلکی بمداؤ چی خدای پاکا مون چی واقعات اور ادل چی فلانے دا اللہ ولی چی داغا پا یاو دعا باندی بدا سی چلو شو داغا پا دعا بدا سی اللہ پاک داغا بدل کرو دادا سی کرامات و خاون باو ایا من پا شپنستر کو بندا سی سوکو بینو چی دوم رلوی مقامی و تعالی ورکڑی قسم در تا خورم چی من پا شپنستر کو اب کرسی شخصیت حضور بابا جی لی دلے چی لوی غمونا برا باندی انبار شو غمونا دا سی بشو چی بیل کل تکلیف دے حالت کی بشو یو ٹیلیفون نمبر دو کا بابا جی داس عجیبا جی با مشکل دے قسم در تخرم دو خبر بے اپنے گا طول مشکل با سات شو طول مشکل با ختم شو اللہ با یورانا بن دے راوستا داس عجیبا جی با زیدر طویل نشم چا غل اللہ کم دو منٹ با ورسا رکی ناستے قسم پا خدا دے انسان دزل دنیا با بدل شو ولی اگا پخپل دنن جوڑو اگا داس شخصیت نو چا صرف دخلی نارے والے چې په کوم ورځ د کور نه جنازه وته د په داسې حالت کې وتلې ده چې د کور ټولې دروازې ماتې وي او همیشه به دا وي زما خبره نشته زما پروا نشته خطیب الاسلام وی ما ول جیل کې سلوی فرض نزیات تیرې شوې وي ما ول دې ځای نه باندې داسې زور کاو چې ومې کتلې په دې مړې باندې شنه شنه دا